که تاسو غواړئ چې تاسو د خپلې خور او لور رشته وکړئ، نو د هغه رشتې ورکولو نه وړاندې دا ویډیو خامخا وګورئ. تاسو به داسې معلومات حاصل کړئ چې ستاسو د لور یا ستاسو د خور هغه رشته هغه به په ښځې کې وشي، او تاسو به په داسې پټو رازونو باندې خبر شئ. ضرور دا ویډیو وګورئ. د هر مور پلار دپاره دا ویډیو ډېره ضروري ده چې د واده نه وړاندې د خپلې خور لور د واده نه وړاندې دا ویډیو وګورئ. دوستانو، زموږ خلک عموما چې دا سوچ او فکر کوي چې کوم هلک ته رشته ورکوي نو هغه دې ښایسته وي، نور د هغه دا معلومات نه کوي چې آیا دغه هلک کار روزګار کوي که نه کوي، دا چا سره کینی پاسي، د ده یاران دوستان څوک دي، دا هلک مونځ او دس کوي که نه، یا چرس یا داسې نورې نشې خو نه کوي. د ټولو نه اول ضروري خبره چې په هلک کې کتل دي هغه دینداري دي. د هر هلک دینداري کتل پکار دي، ځکه که یو هلک دیندار وي نو ښکاره خبره ده چې هغه به خپله مېرمن هم خوشحاله ساتلی شي، او هغه به په دغه ذمهوارو باندې هم پوهیږي، ځکه چې دینداري او مونځ او دس کول او د الله پاک دین سره ټچ پاتې کېدل دا یو داسې خبره دا انسان ډېرې ذمهواری بیا په ښه طریقې سرته رسولی شي. نو دا ډېر ضروري ده چې دا نظر وساتل شي چې آیا یو هلک مونځ او دس کوي که نه کوي. دویم دا چې ځینې کسان چې دي د هغه ناسته پاسته د هغه صحبت داسې کسانو سره وي، داسې یو خلکو سره وي چې هغوی خپله هم بېروزګاره خوشې ګرځي او نشې تماشې کوي، او نور ملګري چې کوم دي هغه هم ځان سره په دغه کارونو راړوي، یا پردو جینکو پسې ګرځي، یا په موبایلو باندې جینکو سره ګپې شپې لګوي، او یا داسې کوي چې هلکانو پسې ګرځي لواتت د هغوی کار وي. نو دغسې هلک معلوم مات کول پکار دی، او خپل خور و لور پرې نه دي خرابول پکار، ځکه چې اکثره وخت داسې کیږي چې کله هم رشته کیږي نو ښځې ورځي او هلک ګوري، صرف په مخ باندې وګوري، نور د هغه څه معلومات نه کوي. نو ښځو ته نه دي پکار چې سړی یا هلک وګوري، یعنې د چا چې واده کیږي. پکار ده چې د جینۍ مور پلار او یا د جینۍ کوم ترونه چې دي هغوی لاړ شي او دغه هلک وګوري. دا ډېرې زیاتې مهمې خبرې دي، ځکه تاسو سره شریکوم. په دې کې درېیمه خبره چې کومه ده، دا ډېره زیاته ضروري ده چې د هلک کار روزګار کتل پکار دي. په نن سبا وخت کې که یو څوک کار روزګار نه کوي نو نه ده پکار چې هغه واده وکړي. زموږ ستاسو په ټولنه کې داسې خبره هم ده چې یو انسان بېروزګار وي نو وایي چې ده ته واده وکړو، نو خپلې ذمهواري به وپېژني او بیا به کار روزګار شروع کړي. خو البته هغه چې واده وکړي هغه نور هم په غلطو لارو سر شي، ځکه چې د کور ذمهواري هغه سرته نه شي رسولی، او په دې طریقه باندې هغه په غلطو لارو باندې سر شي، غلا کوي، شوکې کوي، ډاکې کوي. نو پکار ده چې کاروبار هم د هلک ضرور وکتلی شي. که ستاسو دا معلومات خوښ شوي وي، ویډیو لایک کړئ، زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. وخت په وخت به تاسو سره تازه ترین اپډیټ او نوي معلومات شریکوو. ډېره مننه.